स्ट्रेट के नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये हम आज जा रहे हैं मंगल मेला बनू में, जहाँ पे मवेशी मंडी लगती है। वहाँ पे हम अभी तकरीबन 2 किलोमीटर का फासला हम तय करेंगे, फिर वहाँ पे हम ये गाय जो साहिवाल के नस्ल के हैं, और बकरियाँ जो मुख्तलिफ़ नस्ल की हैं, रजनपुरी, दामनी, साहिवाले, चिचावतनी, सांगड़, और बाकी जो पेट्स हैं, बर्ड्स हैं, इनकी भी देखेंगे। लेकिन हमारा शौक जो है आज बकरियों की, जो रजनपुरी नस्ल की बकरियों की वीडियो बनाने का है। तो आपको हम अच्छी नस्ल की रजनपुरी नस्ल की बकरियाँ दिखाएंगे। अगर आप इसे फिर कोई लेना भी चाहे तो उसके जो व्यापारी हैं उसका नंबर भी हम आगे देंगे, आप उसके साथ कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। बेहतरीन रजनपुरी नस्ल के प्यारे प्यारे बकरियाँ होंगी इंशाल्लाह। आप लोग हमारे साथ रहिए। दो किलोमीटर का फासला तय करने के बाद हम आपको मेले में लेके चलेंगे। तस्वीर ना बनने जा रहे हैं। तस्वीर में वार का तस्वीर में नहीं पूछे करना, उस दा से कोना दा तस्वीर में वार का अच्छा नाम दा, नाम दे छदा नियाजगुल दे नाम दा दा कुमजी ना दा माल तारा उड़ाए दा दा मारा उड़ाए दा मेर खान ना सैवाल ना चचावत नी ना बवन नगर ना दा दा से सिर ले दी गना बाद चे चो के वाखली करना ब्लार बस या बराबर सी 30,000, 40,000, 45,000, 50,000 پر خرچی او تا سره چور مال دا دا ما سره تقریبا 300-400 مال دا شان 300-400 مال دا او سره نسلی ساتي کا اختر پارا د چ پروگرام اختر پارا بدا سی و بوله چې مال ما خسته ده سی و بوله 150 بکری د اختر دی او دا سی و بوله دا شوق پارا دا سی لري مېر له مړه خلو خرچوي او دا چورا وخت نه ته دا کاروبار چې دا خو تقریبا دا سی و بوله 2004 نه سکم 2004 نه ته دا شروع کړای دا او چا آمدنی چرنګا چا آمدنی ډیر دا یاره دا سی بول هفته 40 روپۍ وګټو 30000 وګټو 200000 وګټو شا او دې ساتلو پارا دې چې جوړ کړی ساتلو پارا می ډیر ډیر هم سکه می او تا خستې دي چیان می او تا خستې دي واشه ماشه می او تا خستې دي او ډیر پروګرام می او کوم جی ته کوم جی چې ځای ورته جوړ کړی نو رنگ چې می ځای ورته جوړ کړی دا شپلاټ می او تا خستې دا شمه برابر کړای دا او کدا چوک تا سره رابطہ کول غواړي چې ماته یا درام غو پکار دا بیا دې خالی ماته ټلیفون کوي چې دوره مال می پښه دا نمبر دې خپل ورته وښاو او نمبر می 0303-88-44-822 تا 0303-88-44-822 نمبر دا نیازګل بھائی کتا سو ته چیرې غو مال پکاري نسلی مال راجنپور صحیوال او نور کوم جی رامیر خان رحیم یار خان چچاوات نی چچاوات یا باول نگر کوم مال تاسو ته پکاره لڑکانا اور کی سودی سرا رابطہ کول شه دا وګره نمبر مازدار مازدار نسلی بیزه ساتلی دی صرف نسلی دی ور سره اختر د پاره هم مال ور سره شته نمبر یې مونږ تاسو سره شیر کو کته تاسو ته پکاره نو دې سره رابطہ کول شه نمبر یو زل بیا درته وای 0303-88-44-822 نیازگل دا لکی مروت تا او ار قسم تا مال ورسنا ملاو کیجی دیر دیر مننا نیازگل والی بھائی یلے رائسا راجا دا غیتا دا مال تا دا دا مال ما دا دا چورا مال دا ٹوٹل دا بیل بیل دا 50-60 مال دا 50-60 مال دا ہاں او دا چورا کسانو باندې تاسو پارتنرشپ کړای دا خو موږ تقریبا ډیر کسانو دا غون کسانی ورې کور چې شل 25 کسان دي شل 25 پنجاب چې شوري دي چوای جبل دا چوای دا چا دا مال کرا دي چې نامې جی دا سلیم سلیم بھائی چې رنگ شې برابر دا چورا مال تاسو را وړای دا یار مال خو موږ دا غره وړای دا 200 مال دا غریبانی مو شوري کړی دا خو دا مشکله خبره او چورا پیسې هم پدې چې لګولې چې پیدا مایدا کوي تاسو یار پیدا کوي نقصان کوي ګټه سب چا نقصان ډیر دا نو دی کال چه ده چورا پیسه با ده گتلی گتا مو نده کرده ده کال چه خو لاکداون خواه کرده لاکداون سرا خراب سلیو ملگرو ده چه چنان دوشو سلیمو ملگرو ده سلیم بای وی چه ده لاکداون پا وجه موش کاروبار خواه طول داره دل ده موش دعا ورتا کهو برده پیسی مو با مزوره خست دی بر باده وکو ورتا کهو چه ده کاروبار کامیاب سی و ده مال یو باسی او اختر ده پارا چه مال مال ستا در سره زکنستا یارا مال با خلو کنه چیره با خلو کنه پیسی من دیکو او ته داسې کولای شي چې چوک تاسو را پنجاب نه څوک رابطه وکړي چې یاره ماته د مال په کار ده نو ته مال ورته سپلای کولای شي که یاد دلته بیر غواړې او د سپلای کولای شي چې پیسې راکړي ملګرو دا سلیم بھائی او نیازګل بھائی لکی بنو او دا
دا منګل میلا چې د نږدو کومه میلې دي لکه مارواغ چې نورنګ چې بنو چې دو میلو ته د خپل مال چې دا نسلی چیلی وړي که تاسو ته چاته هم په کار وي نو دوی سره رابطه کولای شئ. نمبر موږ نیازګل بای والا اول خط درته ویلی وم هغه نمبر باندې تاسو رابطه کولای شئ.